अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ुल ला यअलमु मन फ़िस समावाति वल अर्ज़िल ग़ैब इल्लल्लाह वमा यशऊरूना अय्याना युबअसून। सूरत नमल दे आयत करीमा बांधे तेरे जुमा बहस है। देखिए मसला वाज़ेह कोला चिदा हर पट सीजना सिर्फ अल्लाह खबर दे। गैब और शहादत दुआ मुस्तकिल मुतज़ाद अल्फाज दी। गैब मने गसीस चाहे इंसान पखपल हवास माने निशी मालूम हो स्तर्गो माने यह चीज निशी लीदे पलास आगा निशी टच को ले पपोदा बांधे दागे सैलम निशी हासिल हो ले दाएंगे वगुन बांधे और बसीरत बांधे पोया अकल बांधे आगे तो गैब तो दे मसले ताल्लुक चूंकि अकीदे सर रहे पदे वजह तेरे जुम्मा माल आवे लू चिदा मसला वजाहत सर कौल पगार दी। अक्सर मुसलमानन दे अकीदे न डेर लरी तुली दी चर तगलाउशी बिलफरज न दखल को ख्याल लाई च पेरियान होता दा मालूम ही चगला चाकले दबाए खल को तरीका डाला चेगी सूरत यासीन वैल शुरू की और कुजा गर्जी ब्यावई च कुजे कुजे सु वड़े चामखे तराशिना बगली बावे कसान दासी चागा नुक तूर की वो पाए के दगल द मालूमों कोशिश करी दादरे वाला कारुना गैर शरई दी इस्लाम के देश गुंजाइश निश्ता ना गुनाह है और दाद कुफर आकीब रख न पेरियान कोड़े मंतरे मालूमोली शी और न पेरियान गला या गल मालूमोली शी और न द गल मालूमोल दा तरीका दा चे इंसान ने गोता तूरी और पाए के ने सोकवीनी और याद है द कुजे पर जरिया ने गल मालूमी सूरत यासीन द कुरान करीम सूरत दासो समने नादिल शेख सवालसनीम सवाकाल मख के तकरीबन दाना दिल शेर द दीन पहिस किताब के ददे पवारे के दाने ने लिखली चिपदे तासो गल मालूम गए या गंदे द गल द मालूमों द पारे इंसान कूजता हुई रहता हुई पता न लगेगी चिदा इंसान तुमरे कमाकलूली शीख कारादारा चिकल कुजा या बल सशे सड़े तावई पला सुमानदे न पाए के चुमरा कुवत पारे सर्फ कलिशी परे बागिरजी और कहे चाहो कुवत के कवेरा शी न बसा होती तो देखो गल सर से ताल्लुक नहीं। कुरान और हदीस के ढेर दासे वाक़यात तरह चिपाए के अंबिया किराम अलैहिमुस्सलाम ना इल्मुल गैब नफी करे सूरत यूसुफ कुरान मजीद के 12 नंबर सूरत पे पाए के दो अंबिया और तस्करा सईदना यूसुफ अलैहिस्सलाम और दागो वालिद मुहतरम सईदना याकूब अलैहिस्सलाम दादवाड़ा अंबिया भी सईदना यूसुफ अलैहिस्सलाम चिकल माशूम हो नागा माशूम वाली की खूब बुली दो चिनवर स्तूरी उसको मैं वात सजद गई कुरान मजीद के साथ फरमाई राय तो हम ली साजिदीन खूब दे बस पुलारे चौंके रसूल लेने भी दे अगर ते खूब बयान के जमा बेगादा से खूब ली दे द खूब ताबीर माने हर सोक न पुईगी आम खल्क के दा मशहूर चिदा खूब मतलब उल्टाई दा दरू इदा द कम फहमे खबर द खूब ताबीर उल्टा नहीं खुद खूब जब जुदाई पागे सड़े न कोई
پکار راځي چې اوسړه په خوب نه پويږي نو هغه دا وایي چې زه په نه پويږم هر سړی به د ځان نه یو مطلب بیانوي چې دا مطلب دی دا مطلب دی دا مطلب دی مینس کې تعبیر او رویا او مستقل علم دی چا چې نه حاصل کړي هغه د خوب تعبیر نه بیانوي یوسف علیہ السلام لا معشوم و نابالغ هغه چې خپل والد محترم سیدنا یعقوب علیہ السلام دا خپل خوب وې ناغه دا مناسب نه غړل چې زوی دا په تعبیر پوهیږي البته دا ورته فرمایل چې دا خوب دې رونو ته بیانو او دا سبب دا چې هغه رونو داغو چونکه نبوي خانواده سره د نبوت کور سره د هغې تعلق دی په دې وجه هغې د خوب په تعبیر پوهېدی شي خیر د سیدنا یعقوب علیہ السلام د خپل دغه ماشوم سره مینا د نورو زامنو مقابله کې سیوا شو او د هغې سبب دغه خوب و هغې خوب کې څه اشارات و اشارات دې طرف ته چې الله وستانه نبی جوړي او الله وتعالی او سلطنت درکې بادشاہي ورکې د خوب تعبیر دغه تاسو پوهو اکثر رونم کله کله رونو سره حسد شروع کی پدې ولې یعقوب علیہ السلام خپل بچي یوسف علیہ السلام درو د حسد نه د بچکول په خاطر درې پابند کو چې ته خوب رونو ته موایا بار کې فرونه ایسو طریقه باندې پوه شو خبر شو تعبیر باندې مغه پوه شو چې خوب څه تعبیر ده او بیا د یوسف علیہ السلام سره د پلار مینا چاہے کہ امتیازی تعلق ہو امتیازی محبت ہو تاسو گناہ نہ ہو گناہ چکم وی آغا وقتی وی چے انسان حقوقو کے حق تلفی ہوگی مینا یو غیر اختیاری عمل لے پدی وجہ تاسو گناہ نہ رہے کم خلقو چے دین دا مطلب اغست رہے چے دا یوسف علیہ السلام دا پلار دا مخلوق سر مینا شوان مشکل کے انخط دا سے دا نبوت مقام نبی جنی ظالمان داغه د منی بنیاد زویوال نو داغه د منی بنیاد داغه علم و حکمت ہو کم چې داغه تندی کې هغه تخکار کېدل بای سړی داغه د مخنا سشه اخس کېدی شي بای سړی بلاسی چې داغه مخ نورانی انسان داغه د مخنا س سبق او عبرت حاصلول شي دیتا آثار ہوئی علم غیب ورتن ہوئی دوار کیف سیدنا یوسف علیہ السلام سره د پلار د منی بنیاد دغه خوب رونا هغه سره دشمنی شروع کړه او د سیدنا یعقوب علیہ السلام په کور کې یو میټینګ غیو کو میټینګ دا چې اقتلوا یوسف دا یوسف قتل کې او اطرحوه ارضا یخل لکم وجه ابیکم یہ یو داسې ملک ته وشړی چې دی واپس نشي راتلی ستاسو د پلار مخه به ستاسو دپاره خالي شي او هغې د پلار په باره کې ډېرې ګنده جملې وویلې قرآن مجید کې دا راځي چې هغې دا هم ویلي و چې ان ابانا لفی ضلال مبین زمونږ دا پلار په ښکاره غلطی کې دی ګټه وټه مونږ کوو ځوانان مونږ یو دی خپلې مینې په خپل کشر بچي باندې صرف کوي دا ټول میټینګ وشو دا د یعقوب علیہ السلام په ژوند کې هغه ژوندی دی د هغه په کور کې دا میټینګ کېږي بیا غی راشي یعقوب علیہ السلام ته وایي چې زمونږ سبا بهر د تلو اراده ده پکنیک مناو مونږ سره یوسف او د هغه ورور پیره کشر بنیامین وجه دا ښودله چې دی به څه لوبې وکړي
چکر به ولګي مونږ به د خیال ساتو په لار باندې. یعقوب علیہ السلام که خبر وی علم د غیب هغه ته حاصل وی چې زما دا زامن زما دا زوی ولې د کور نو باسي ولې زمانه لري کوي نا ورته صاف ویلې وی چې زه خپل زوی نه وجنم او ویلې به وی چې تاسو بیګا میټینګ کړی زمانه زوی لري کوي په سبانه باندې هغه دې کې یو جواب نه کوي هغه یو خبر ادا کوي چې انی لا يحزنني ان تذهبوا به زه د په جدای باندې خفه کېږم دې جدا کېدو ته نه پرېږدم او ما سره یو بل یړم دا غداله چې واخاف ان یاکله الذئب دی به شرم خو خوري میټینګ نه خبر نه دی چې څه شوي دي خپل دوا تحفظات هغه بیان کړل چې دی ماشوم دی زه د کلي نه بهر وتل ما ته ښه نه لګي او بل دا چې دا علاقه زمونږ د شرمخانو ده تاسو به چېرته لوبو کې مصروف شوي یې دی به نه شرم خو خوري د هغې هم دا عقیده ده چې یعقوب علیه السلام په غیب نه پوهېږي نو هغې د خبرې جواب کوي هغه دا دی چې لئنک لعذب ونحن عصبة انا اذا لخاسرون زه قصه نه کوم بس د قرآن آیتونه وایم ستا مخکې خلک به قصه کوي علم غیب ته ثابتوي مخلوق له په قرآن ایسې ایمان راوړی ظالمانو هغې وایي که بالفرض دې شرم خو حال دا دی چې مونږ یو مستقل جته یو ځوانان یو لویه ډله یو بیا هو د مونږ سره کار خلق نه یو بیکاره خلق یو یعقوب علیہ السلام په خبره نه دی پوه شوی علم د غیب ورته نشته دی میټینګ نه دی واقف په دې وجه یوسف علیہ السلام یې هغې سره پرېښود چې دی بوځی قرآن مجید سورت یوسف کے دریم رکوع کے بیا راخی چہری یوسف علیہ السلام بوتا یو شاڑ کویتے وردو دشپی خپل پلار لرال وجاو اباهم عشاء یبکون دشپی پلار لا پجڑا جڑا رال جاری پلار مخیخ اور دشپی پدی وجہ راضی چې د سترګو حال معلوم نشي یو سړی چې اواز سره جاړي نو دا نه ده ضروري چې دی واقعي دردمند دی کوم سړی چې دردمند دی هغه اواز نه راوباسي د هغه د سترګو نه اوښکې دي شریعت په دې وجه باندې انسان ته د سترګو د اوښکې د بهېدلو اجازت ورکړی دی خو خولې سره جړېدل یې حرام کړي دي دې ته بین وایي عربی کې فارسی کې اردو کې بین کول حرام دي پښتانه ورته ویر وایي خلک نن یو بل سره په بدل باندې بین کوي یو بنده چې مړي له ورشي او چغې ونه وایي نو خلک وایي دی پرې نه دی خفه کاش چې دې خلکو حدیث لوستی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دیتا خذتا چاگا ویر کوئی انا یحاغ نفس توئی چاگا ویر کوئی قطع نظر دینا چاگا مذکر دے کا مونس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی انا یحاط اذا علم تتوب یو انسان دے خواک سڑے دیو کا خضرہ خوچی ویر کوئی النفس النائحہ نائحہ آواز مؤنث ته نه وي نائحہ اصل کې دلته کې د نفس صفت واقع شوی دی داسې غلطۍ ډېر کوي خلک لکه من شر النفاثات فی العقد مانسو کی د شر دا ښځو نه چې پوکي کوي په غوټو کې دا مانا غلطه ده نفاسات د نفاستو جمع دی بېشک لیکن د دې مضاف محذوف دی من شر نفوس النفاسات سحر یوازې ښځې نه کوي نارینه هم کوي تو قرآن لفظ دعا ہوتا شامل لکھ
तबार के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई अन्नाइहतु इज़ा लम ततूब, ये वीरगरे बंदरे तोबे नहीं इससे दशान मुर्श अल्लाह बे जहन्नम तबूजी अलैहा सिरबालुम मिन क़तरानिन, अल्लाह बोले दे गुगड़ो कमी स्वरवा चीख पदे पोया खलक पुईगी ची गुगड़ो सरा सड़े संग वो रख लिख चे इंसान जहन्नम क्यों में दे गुगड़ो कमी सी रे वो संग सोजी और दे असल के दे इंसान अमल सर ताल्लुक देख दे दुनिया की जान टकाओ रा टकाओ का कल भैया उधर टकाओ कल बल उधर टकाओ गुगड़ चिकला जख्मी वजूद बांधने लगी ना खारख पैदा की दुनिया के दगा हरकतों ना कोल कलिया उधर रजवा कल बल उधर रजवा आखिरत के अंदाजे मुशावे सजा अल्लाह और गई कल भैया उधर गरी कल बल उधर तो बार के फकीर आल अशाही अबकून दशपी जड़ले दशपी पदे वजराल चिपलार तपत और न लगेगी कि जमून जड़ा अस्तर को किनिश माज दखले आवाज मुंगो बासल दिया गत फरियाद को चिरा जीव कारशो अतासो च सवेरे च शर्म खेर नो उलखरी अव आकी मुंग शर्म खोड़ याकूब अलैहिस्सलाम मुमकिन न चिपागी एतमाद करे लेकिन कल कला सड़े नहीं हाजिर इलम द गैब और तो हम नहीं खुश असर कारश आसार न सड़े मालूम ही मसलन ये सड़े बीमार दे मुंगा मालूम चेता टेम्परेचर स्टे विनिश्त तो दागर लास नबज उनिवेश अल तो दागर रफ्तार मालूम ही जो रफ्तार संग दे नए खलक अगेरा पारा थर्मामीटर इस्तेमाल दादा गैब इलम न शोस दाखो जरिए इस्तेमाल के शो मुंतदा अंदरूनी हरारत अंदाजो लगे देता आसार हो पासार वाने खलक टोले फैसली गई मंगवाई फलाने जमा जुए फलाने फलानी जुए मुंग सर सो दई इश्तरे मां सेवा आसार होना असर भी दे खबरे आलामत भी ची सड़े दे सड़ी सरा दुई वंदे ताल्लुक साथी पागत दर्दीगी दागत हर खुशाले ख्याल साथी द मुसीबत न बचकोल कोशिश ही गई नमंग पा ताल्लुक अस खुद कोशू चे आसार दे दलील जिदे जोए वरना हकीकी मानो के वो सोग दे चाह नहीं खबर चे सोग दे चाह जुए ये तो आसार हुई इल्म गैब वर्तन हुई तो शैतान कार दारे चिदे इंसान शर्मी कर देगा यूसुफ रू वाले जुर्म में हो को अगर लाल कर दे कमी से 30 तरह शाल कोई तय गर्दो ले ख्वा कमी से लो लेना रोह कमी से 30 तरह उस खबर रहा चिकल शर्मख यो सड़े खुरी नुस्ताब ख्याल से कमी से को बस कपाए बाने से पंजा सुनुकारा सुशलेदल मेदल भाई की दे असर न याकूब अलैहिस्सलाम पोशो कि बल सव्वरत लकुम अनफुसुकुम अमरा तासु च सवाए अदा खबर अदा से न रख बल्कि तासु नफ्सुनो तासु ते गलत कार खैस तकड़ या तासु यूसुफ वजल पखपला और या तासु यूसुफ चरता रुकड़ यूसुफ मर न मालूमी और कुरान मजीद के दात तसरीश तरे च जाओ वाला कमीसी विदमिन कज़िब दाग कमी से पविनो वानी सुरकड़ो दोके रबार ब्याहम याकूब अलैहिस्सलाम त पता निश्ता च जमा जोए यूसुफ कम दे सुमर मुदे पोरे पता निश्ता दुमर मुदे पोरे च यूसुफ अलैहिस्सलाम दागे कोई न यो काफिले वालो बासी मिस्र ते बूजी अलते खर्च की काफिले वाले रुआ खर्च की मिस्र के खर्च क्लेशी काफिले वाले खर्च की अजीज मिस्र वाखली अगैख पल कोर तबूजी ब्याल तप आ गए और बदनाम हो लगी दागे पसजा की यूसुफ अलैहिस्सलाम जेल तलड़ी जेल के सखलक खूब हुई नहीं
یعقوب علیہ السلام یوسف علیہ السلام ته خوب بیان کی چې موږ داسې لیدلی یوسف علیہ السلام دا غي تعبیر بیان کی داسې وکی ا تعبیر دا غي صحیح شي یو جیلی د بادشاہ خادم شي او بل جیلی قتل کړي شي اکم چې خادمی هغه ته خدمت کوي سمودا پس عزیز مصر خوب ویني چې ما داسې یو خوب لیدل هغه سره چې کوم نږدې خلق یې هغه ورته دا څه بکواس لیدل خوب موب نه الته هغه سړي ته یاد شي چې هو جیل کې یو سړی او هغه تعبیر خور ځي هغه چټي واغسته فارسلون ما لګي چټي راګه علل یوسف علیہ السلام ته خوب هغه تعبیر وکړه دا تعبیر ده هغه درستو بادشاہ لګي یوسف علیہ السلام راولي وزیر کی تا دومره مدته تیری پدې تقریبا 30 کال تیری تر دې چې یوسف علیہ السلام نبی شي لیکن الله د طرف نه حکم نه چې تخپل پلار خبر ک دنیا کې قحط راشي آفت راشي مصیبت راشي خلق د غلې لپاره مصر ترازی په کې د یوسف علیہ السلام رونه راشي قرآن مجید فرمائی د یوسف رونو یوسف نه پیجن لیکن یوسف علیہ السلام اغي پیجن خبره ترې چې معلومه شوه نو پته لګیږي چې دې پلار پستر ګوان نه لون شه ده یوسف علیہ السلام پسې د جوړېدو د وجه د ژوندۍ نبی ته چې علم وې چې زما زوی ژوند دی او مصر کې هغه حکومت کوي نو کنعان او مصر خودمر لري نه دي راته ولې نه کله لاندې خو قرآن مجید چې دا واقعات بیانې دا څه لپاره بیانې اسی قصې کوي دغه د عبرت یو پهلو دی چې زموږ خلکو د دې سترګې پټې کړي دوی داسې کیسې کړل یعقوب علیہ السلام په غیب نه پوهیږي ایو بدتمیزه بې ایمانه پیرې په غیب پوهیږي دا ممکن ده سوال نه پیدا کی پیریان له د الوهیت صفت ورکړل یا یو عالم له د الوهیت صفت ورکړل چې دې غل معلومول شي فقهاء لیکلي دي هغه سړی چې هغه د علم غیب دعوه کوي د کافر دی دا ځان خبره نه دا قرآن د میز خبره ده آیت کریمه چې کوم وایو لا یعلم من فی السماوات والارض الغیب الا الله اسمان او زمکه کې چې څومره مخلوق دی هغه په غیب نه پوهیږي یعقوب علیہ السلام دا غسترګې وبيضت عیناه من الحزن دا غسترګې د غم د وجې سپینې شوې بینور شوې رڼا پکې نه الله رب العزت ډېر موده وروسته یوسف علیہ السلام ته اجازت ورکړو چې د پلار د خبر کړ هغه بیا قمیص خپلو باسو ایو رور لیور کې دا ورسو اوسه الله خبرول غواړي یعنی څنګه چې د مصر نه قاصد اوزي نو الته یوسف علیہ السلام پلار یعقوب علیہ السلام نورو بچو ته وایي چې انی لا اجد ریح یوسف لولا ان تفندون دا فرق دی اوس زه د یوسف بوی محسوسوم یعنی کله چې کنعان جیل کې والله نه خبرول غوښتل چې کله الله خبر کړه غیب پاتې نشه غیب بدالاغي چې د خپل علم معلوم کی نشي معلوموله دا یو ټوس خبره ده غټه خبره زه یوسف علیہ السلام مینا بوی محسوسوم لولا ان تفندون کتا سما بوډا گنگوړې وهون کې ونه غنه کما بکواسی نه غنه زما عقل بے ځای نه غنه نو زما په دیتا د یوسف بوی راضی وداغي څه جواب قالوا تالله انك لفي ضلالك القديم زمونږ نه په الله قسمی ته هغه شان د یوسف په ځړه مینه کې دا به ډوکې خوري شي ته اسه لګیا چې ژوند دی شیخ سعدی در فارس ایران یو صوفی شاعر دی دا کتابونه ګلستان بوستان ورته وي اوس خو زمونږ خلک دا غیر نه واقف دي ایک ډېر عبرت انگیز واقعات دي
قرآن و سنت مخ ته ایخي د هغې نه هغه خپل نظم کې څه بعضې واقعات بیان کړي. د سیدنا یوسف علیه السلام دا واقع هغه ویلې ده یکی پرسید زا گم کرد فرزن. هغه زوی چې ته رک شوی و سیدنا یعقوب علیه السلام هغه نه چا تپوس وکړ چې ز مصرش بوی پیراهن شمیری چرا در چاه کرانش ندیدی. د مصر نه د یوسف کمیس چې را روان شو نو تا بوی محسوس کړ. کله چې کنعان کې یو فرلان کې در سره پروت و تا دې نه معلوم و. هغه ورته دا خو زما کار نه دی. بگفت احوال ما برق جہاں است دم پیدا و دیگر دم نہاست. فارسی دا سیدنا یعقوب فرمایل زمونږ حالت د آسمانی پړق ور نه دی. اسمان کې کله کله برق ښکاري او کله نه ښکاري. گہے برتارے میں اعلیٰ نشینم کله چې الله غواړي نو موږ ته د اسمان او د ځمکې ډېر څیزونه وښیي. دغه نه انکار نه کوو، هغه الله ښیي. او گہے برپائے پشت خود نبینم کله زما د خپې شاته یو څیز پروتي ما ته نه ښکاري. په دې کې دوه خبرې شوې، یو علم الغیب شو یو انباء الغیب شو. یعنی کائنات کې هیڅ څوک د خپل علم په زور باندې غیب نشي معلومولی. البته که الله غواړي نو بعضې خلکو ته بعضې پټ څیزونه وښیي. بعضې خلق انسانان نه وي، عام انسانان، هغه انبیا وي. سورة الجن کې قرآن کریم دا فرمایلی وي چې الله د غیب پوهه هیڅ چاله نه ورکوي. البته بعضې انسانان چې هغه انبیا دي هغې ته هغه غیب وښیي چې د هغې تعلق نبوت سره وي. مثلا جنت او جهنم مونږ په سترګو نه لیدلی، هیڅ چا نه لیدلی. زمونږ عقیده ده په دې باندې چې جنت هم شته او جنت هم جهنم هم شته. اوس نه الله پیدا کړي دي. قرآن مجید کې شته چې اعدت للکافرین، جهنم کافرانو لپاره تیار کړی شوی دی، مخکې نه تیار ده. لیکن رسول الله صلی الله علیه وسلم د معراج په شپه باندې د جنت او جهنم سیل کړل، خپل سترګو باندې مشاهده کړل. ځکه الله بوتلو دې ته انباء الغیب وایي. بارا حلال دي الغیب نوحیه الیک. دا د غیب خبرونه دي مونږ تا ته بیان کړو. نن کله یو سړي خیال لای چې الله فلان کله د غیب علم ورکړی دی، د دې به الفاظ دیگر مطلب دا شو چې دی رسول الله دی. د غیب علم چې اوسري هغه ته الله رسول وایي. یو خوا خدا عقیده ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې نبوت ختم شوی دی. بل خوا هر کلي کې بلا کوډ مار دي، دا ټول انبیا دي، نعوذ بالله من ذلک. دی ټول دا دعوی کوي چې فلان کی ته معلومه ده، فلان کې معلومولی شي، فلانه معلومولی شي، هیڅ څوک نشي معلومولی. د رسول الله صلی الله علیه وسلم په ژوند کې د ګڼ واقعات دي. زه مختصر یو حدیث ته وخت کېږدم. اووم هجرې کې رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله د جنگي مهماتو نه فارغ شو نو هغې خطونه لیکل شروع کړل بهر بادشاهانو ته. مقوقس کم چې د مصر فرمانروا و د قیصر روم ماتحت د هغه په نوم رسول الله صلی الله علیه وسلم یو خط لیکلی دی. هغه خط ټولو تاریخدارانو لیکلی دی. نن هم د مصر په میوزیم کې هغه خط موجود دی روغ رمټ. په کې الفاظ دا دي چې زه هغه چاته سلام کوم چې هغې په هدایت باندې دي. ته اسلام قبول کا، د خلقو منځ کې رکاوټ مه پیدا کوه چې اسلام قبول نه کړي. او که بالفرض تا اسلام قبول نه کړو نو د ټولو اریسیینو د ټولو مصریانو ګناه به پتا باندې. دا خط د رسول الله صلی الله علیه وسلم اچلال خط ولست حالات باندې پوه شو چې دا صحیح نه وي. لیکن کله کله انسان ته خپله مرتبه، خپل دنیا، خپل جاه و جلال هغه خوښي په ځای د ایمان او د دین. د هغه رکاوټ دا راغی چې که زه مسلمانېږم
सदारत ना या वजारत ना खत्मेगम लका हदीस के और पसीद आश्तर है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लकम जवाब रहा गए नागर आओ फरमायल चिदा जालिम दे इक्तिदार द वजे द दीन लरिश वरना दा तस्लीम द जज़ा अल्लाह रसूल बार के नो सबत सुलूकी ख्वागा नकड़ा ख्वागा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ले कसान रो लेगल ये खादिम रो लेगम माबूर रागनुमो द्वे जनाना रो लेगल पाए जनाना की मारिय किब्तिया ये कचर रा ले गए जैदा खलक दुल दुल हुई कम से खलक अली रज़ियल्लाहु हो तो मंसूब गई देर हो लेगल तोहफा के जरा कबूल का रसूलुल्लाह सल्लम मारिय सरख पर निकाह ताकि से ना दादा सही मुस्लिम हदीस दे द मिसरान दा तरीका दा संग जमुन द पुख्तनो दा दत्र जामन और द मामा जामन कोर ते दे परदीजी शरीयत के रा गुनाह है योदा से कोच है कि सिर्फ जना नहीं दत्र जियत ललता है द मामा जियत लल शरआन दा गुनाह है यो जमुन रसम मैदान खबर कुरान या हदीस द देना द जनाना तन्हाए इजाजत न और गई जना हदीस तन्हाश द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर बेखबरे के बाद माबूर दमारी कमरे तरत अनो खबर सरवद पस द रसूलुल्लाह सल्लम जो शेर इब्राहिम दागनुम दे दादा मारिया किब्तिया पैदा दे दाखकारा खबर चैत्र जामन चूंकि यदि निको हो का नो द बची शक्ल कला कला द्वैम निकत लड़शी कला द्रैम त लड़शी कला सलोरम त लड़शी आगे इब्राहिम द माबूर हम शक्लो रसूलुल्लाह सल्लम तलाम नो चिरासोक दे दी दग जैन शक पैदाश हो चे चरतदा सड़े द माबूर जोए खुन दे दे मौकीना मुनाफिकीन हम फैला वागस्ता अवगी इल्जाम लगो मारिय किब्तिया रज़ियल्लाहु अन्हा बांधे चिदे द खावन नगला कड़ेरा दा जोए द रसूलुल्लाह सल्लम नरे नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक दा माबूर न पैदा दे तला गया दल दे के कोड़े मनता है पपेरिया न मालूम हो ज्वंदे नबी ने अगर पता नहीं लगी चाहे जोए दे चाहे जमारे हो गना द माबूर दे अफसोस वर्षी पर खबर जो मुसलमान द बुनियादी अकीदे नाम गरीब ना वाकिफ दे जमा सा अकीदे रख या उसी गैब दे पागे पैगंबर न पूरी जो ते सब पोश रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सय्यदना अली तो फरमायल लड़शो च माबूर दे कम यौमुन अलते कत्ल का दा सख्त हुक्म यवाज द गैरत द वजह न बल्कि द निशानात द वजह मो पता लगे जे माबूर बबे द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पाद मौजूद गए कि दी कर तरात शक्ल दागल माबूर गंदो दादव नताई जुबे लेकिन बल्खा अल्लाह रब्बुल इज्जत नबी मासूम पैदा करी आके यो गलती कई बिल फर्ज अल्लाह दागे रुकावट की दा मतलब नहीं चे पैगंबर खता न गई खतार चा न गई खुद नबी कदा से फैसलों की चागदा अल्लाह पनीस दुरुस्त नहीं नदाई में इसके रुकावट पैदाश उस अल्लाह से गई सईदना अली तुरी पलास तले रहे द माबूर द कत्लो लो कोशिश की माबूर यो डंडू की किलाम भी अगर यो वड़ा बंदे लंग चोले कच्चा चोड़ दो देवती बार रूजा उसका रहे चियो सड़ी सरतुर पलास के लाता तो बार रूजा तब बस चल के पूरी के वजह ऐसा लगा गले माबूर अगर डंडू के पटे दो कोशिश की दे और पसे और कुछ सिरे बड़े ने उन्हें सिपा रहा कर दे चले कर दी हलते के आग कच दाग लाश के बाद अबे परदेश और हदीस के राज हाजी कि सईदना अली कतल दाग आगा अंदाम अल्लाह गलर नौ वर्कड़े मा होले कत्ल रिजाल कम चे नारी नवी लग गया है उस प्लाने पर गए पूरी गया प्लाने पूरी के बिल फरज दा फैसला नाफिज से वे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नियदाए सड़े वक़तल शे चा गरीब दसरा सन खबर हमरे अले तनासुल निस्तर
सैयदना अली रागे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो या रसूलल्लाह ताजो को फैसला करे वा लेकिन शाहिद यरा मा ला यरल गायब हाजिर आग सवीनी च गायब निशली देख मा च सलीली पस्तर गुबाने अता सुने ली और ते संग आगो और तो फरमायल चिरागो दवड़ो बोला अंदाम निश्ता वो सम तवेले छे चाव फलाने पगे पूरी दा बकवास दे दा अकीदा ना दा कुफर दे खालिस जंदे रसूल ने मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सैयदना अली ने नूर बेशमेरा सहाबदी लेकिन हिस सहाबीदार या रसूल अल्लाह मुंग तपत रह जा दे चीज न महरूम है खलकुदा ख्याल ले चाहिए वली वखा मखा गैब चीज मालूम है कौन मार तमालूम है पीरी तमालूम है हिच चाहत नहीं मालूम ला यालम मन फिस समावाति वल अर्दिल गैब इल्लल्लाह अल्लाह ने सिवा आसमान और मगर की हर सूख दी अब गैब न कोई कले चे अल्लाह वाली बाज आसार अगी तमालूम शी दागे पर जरिए और रसीद बयाल में गैब न हुई या बिलफर्ज अल्लाह दे बापत और पदी बुनियाद से अगर नबूवत वर गई ना तो गैब हुई इंसानान पहल गैब न पुई तरे नूर शवाहिद अमश्तरे इंशाल्लाह का अल्लाह तौफीक राक आइंदा जी मजीद सवाक़यात तासुमख की दू जद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पजुन के यदो वाक़यात नूर अंदाज शिविर के पागे द मुसलमानान हौसले बिल्कुल मुतजल्जल शिविर और आगे बुनियाद हम पदे बांध रहे चन सहाबे किराम तद गैब इल्म हासिलो और न मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तद गैब इल्म हासिलो अक़ूलु क़ौली हाज़ा